بیا دغه ولی الله چې داسې کامله فنا او بقا مقام ته ورسیږي دا چې بیا د ارشاد کار کوي خلکو ته بیعتونه ورکوي وظیفې ورکوي د ده په واسطه خدای پاک د انسانانو زړونه ژوندي کوي کوم زړه چې د خدای پاک د ذکر نه غافل وي هغه د مړو حیثیت لري موږ تاسې په فضایلو د ذکر کې وویلې چې نبي کریم صلی الله علیه وسلم وویلې ذاکر په هغه خلکو کې چې ذکر نه کوي لکه ژوندی په مړیو کې ذاکر په هغه خلکو کې چې هغه نور خلک ذکر نه کوي لکه د ونې یو لوند شاخ په هغه نورو وچه شاخو کې ذاکر چې په نورو خلکو کې ذکر کوي دی نه کوي لکه هغه چراغ په توره شپه کې چې نورو ځای کې توره شپه یې دلته چراغ بلې خو احادیثو کې مثالونه ویلې د هغه زړه چې د خدای د ذکر نه غافل و د مړه حیثیت و چې دغه ارشاد ورته وکړه د ده په واسطه خدای پاک زړونه ژوندي کړه نو داسې شو لکه اسرافیل علیه السلام اسرافیل علیه السلام چې کله شپېلۍ پوکي د احیا شپېلۍ د دوواري ژوندي کولو شپېلۍ ټول خلک په قبرو کې ژوندي شي د ده په یوه شپېلۍ باندې دا د انسان زړه مړ وي د ده په د الله الله ویلو کې باندې چې دی ورته وکړي هغه زړونه مړه زړونه خدای پاک را ژوندي کړي نو شعر کې مثال داسې ویلی هین چو اسرافیل وقتا اولیا مرده را زیشان حیات استونما پوه شه چې دغه اولیاء کرام د وخت اسرافیل علیه السلام غوندې حیثیت لري چې مړه د دوی په واسطه باندې ژوندي کیږي او نیما و نشو ترقیب کې پیدا کیږي جانهای مرده اندر گورتن برجهد ز آواز ایشان در کفن لکه هغه مړي په کفنو کې پټ په قبر کې دننې د اسرافیل علیه السلام په شپېلۍ باندې ګورې په مځکه کې دننې د راژوندي شي دا د انسان سینه د قبر حیثیت لري مژړه دننې په دغه سینه کې ده بسره لباس د کفن حیثیت لري دننې په زړه ته اشاره وکړي زړه هلته په غورځېدن شي په سینه کې دننې زړه ته چې اشاره وکړي الله الله ورته وي زړه هلته دننې په حرکت باندې شي د الله په ذکر مشغول شي خوب د غفلت ورک شي دغه تاثیر د الله د ولی په دغه قول کې چې د الله الله ورته د څه شي نه پیدا کیږي دا د دغه نه چې مخکې موږ تاسې حدیث مبارک کې ویلی و چې څوک د الله دوست شي الله وی زه یې سترګې شم چې په ما لیدل کوي زه یې لاس شم چې په ما نیول کوي زه ژبه شم چې په ما باندې رفتن کوي بی یسمعو و بی یبتشو و بی یبصرو شي اوس نو ظاهره خو د الله ټکی بنده ورته ویلې دا ولی الله ورته ویلې دا